محترم وړومبی خبره یاد ساتل پکار دي، قربانی دا واجب ده په صاحب نصاب باندې. قربانی د وجوب د پاره یو څو خبرې داسې دي چې هغه شرط او لازمي دي، چې قربانی به په هغه چا واجبي چې کم مسلمانی، غیر مسلم باندې قربانی نشته. قربانی په هغه چا باندې واجبي چې هغه آزادي غلام نه. کم خلک چې غلامان دي هغوی د قربانی نه کوي، ځکه قربانی په آزاد سړي باندې واجب ده. دریم قربانی په عاقل او بالغ باندې ده، مجنون نه لیونی. اگر چې مسلمان دی آزاد دی او مجنون دی لیونی دی په د قربانی نشته. مسلمان دی آزاد دی خو نابالغ دی معشوم دی په د قربانی نشته، اگر چې صاحب نصاب ولی نه. نو مسلمان آزاد عاقل بالغ او مقیم په مسافر باندې قربانی نشته. یو سړی مسافر دی په د باندې قربانی نشته دی. دا خرنګ محترمو وسره دی صاحب نصاب می، صاحب نصاب. بیا مونږ دا نور خبرې خو پیژنو چې مسلمان پیژنو چې کلمه ویلې ده، آزاد پیژنو چې دی غلام نه دی چا. د قرنګي عاقل او بالغ هم پیژنو چې مجنون نه، لیونی نه، معشوق نه، او بلدام پیژنو دی مسافر نه. مسافر با چې سفر شرعي کی ها غړي 70 کیلومتر چې روان دي د اختر په ورځ باندې دي ته مسافر نه وي. یو سړی د لسمې ذی الحجې د صبح صادق نه چې دی مخکې مسافر شوي خو د 78 کیلومتر په سفر باندې دی رواني او دی واپس دا 12 ذی الحجې باندې د انوار د پریوتو نه مخکې دی واپس کلی ته رانغی، یعنی مقیم نشو، یا کلی ته رانغی یا الته د اقامت نیت یې اعلاني کړی. نو مقیم کېږي سړی په 15 ورځو په چې کله نیت وکړي چې زه به دلته کې اوسېږم، دا زما ځای شو، دلته یا 15 ورځې به دلته تېروم، د دې مقیم شو. دې ته مقیم وای چې کله نیت وکړو د 15 ورځو د اوسېدو نیت وکړو دا مقیم شو، که نه کړی دی مسافر دی مسافر دی. نو دا خو مونږ پیژنو، خو د ټول نه غټه مسله چې راځي په آخره کې دې خبرې ته راځي چې مولوي صاحب دا صاحب نصاب ساته وي، صاحب نصاب بسو کی. نو صرف په دې بزان پوهه کوو او دا اهمه مسله ده. صاحب نصاب هغه چاته ویل کیږي چې دا هغه سره کاغه نارینه دی او که زنانه ده چې دا غي په ملکیت کې د نارینه یا زنانه مسلمان آزاد مقیم عاقل بالغ د په ملکیت کې 7.5 تولی سونا د په ملکیت کې 1 تولی سونا، یا د په ملکیت کې 52.5 تولی چاندی، 52.5 تولی چاندی سپین زر جو ته مونږ وایو، یا د دغه قیمت برابر د سره نقد پیسې پرتی په بینک کې کور کې یا سره باندو نه یا وسره یې پچا قرضي هغه ول ورکي. اده دا امید چې دا قرض به مال راکې، چاله قرض ورکړي دي، چا سره کار کړی دی پیسې وسره باندې دي،
خو امید شته چې راکوي او د هغې هغه 52.5 تولې چاندې ته یا 7.5 تولې سونې ته د هغې قیمت رسی نغدي یا ورسره د ضرورت نه زیات سامانی سی ورسره د ضرورت نه زیات د کور سامان چې په ضرورت کې نه راځي د آسایش آرایش سیزونه یا په کور کې داسې سیز دی چې هغه د ضرورت نه زیات دی په هغې د انسان ضرورت نه دی د انسان ضرورت اغوستل او د سر سوري او د خوراک څښاک انتظام دی دا خبره یاد ساتئ 7.5 تولې سونا 52.5 تولې چاندی نقدی د دې برابر یا ضرورت نه زیات سامان یا مال تجارت سامان دې سره علی خرڅه موټر یې علی خرڅه ساروی اخلی خرڅه زمکه علی خرڅه کورونه علی خرڅه ک کال پسې خرڅه او بیا کو میاش پسې خرڅه خو په دې نیت ته علی او علی چې زبدا بیا خګاک پیراغي خرصوم به دا مال تجارت ته دینه به زکات هم ورکې او دینه به قربانی بیا کې در باندې بدی باندې قربانی به لازم کیږي خو یو اهم خبره دا یاد ساتئ یاد دی ټول مجموعه د چاسری او یو نصاب ته ورسی مطلب 52 تولې چاندې نصاب ته ورسېده یا د 7.5 تولې سونې نصاب ته ورسېده عموما سامان چې راټول کې غونډې نو د دینه جوړیږي دا اکثر د 52 تولې چاندې نصاب ته رسی د دې وجنا زمونږ د امام صاحب مسلک دا دی چې زم بالقیمت چې دا به ټول راټول کې یو قیمت ته به کې د یو چیز قیمت ته برابر شو په د باندې قربانی واجب شو تاسو وایي چې دا ولی زمونږ د امام صاحب د امام ابو حنیفه رحمه الله فتوا په دې خبره باندې ده چې په دې کې د فقراو خیر دی کوم چې فقرا دي دا وی سره هیڅ نشته نو سره تولې هوسکه هغه ماسم سره نشته داسې غریبانان خلک دي دوی پکې خیر دی ځکه قربانې به ډېرې وشي خلکو ته به ډېره د خلکو ایسي به پکې وشي په دې کې د دوی خلکو خیر دی نو محترم یو خبره دا یاد ساتل پکار دي په نن دور کې نننی قیمت مطابق که بیا قیمت ډیر زیاتو خطه یا ډیر زیات راکم شو خو بیا خبره ده خو قیمت زیات تر چې کمی کې سیوا کیږي یا سل 200 سونه کې کمی کې سیوا کیږي په زرګونو کې نه کمی کې سیوا کیږي نو په نن دور کې د چا سره اتم ماسی سونه وسره ده او داسې زنانه یا نارینا د سره نقدي 10 روپیم دي نو دینه به جوړ شي پیسې او د دینه به 86,600 روپے جوړ شوي په د باندې قربانی واجب شو چا سره د 86,600 روپو د کاروبار پیسې دي دی په قربانی کوي چا سره 86,600 روپو د ضرورت نه زیات سامان دی یا د ټولو مجموعه د لک شانتي سونه ده نیمه توله سونه ده لګه شانتي وسره چاندي ده سپین زر دي سره نقد پیسې دي سره کور کې سیوایي سامان کور پروت دی چې د ټولو قیمت ته راټول کو دا غینه 86,600 جوړ شوي په د باندې قربانی واجب شو نو 86,600 روپے د کومه زنانه سره وی یا دی برابر سونه وسره وا صرف سونا او لکه شان دی وسره نقد 10 روپے مو سره شوي نو دا به زم بالقیمت په قاعده باندې دا به پیسو ته دا سونه واوړي ادینه به 86,600 جوړ شي نو دی وجنه په د باندې قربانی په دای زنانه باندې واجب شو هغه سونه چې کوم کور کې د خور لور د بار پرتی چې دی با
نکاح کیږي دا به زه دا مولا کې خو دي اکثر زنانه یا مشران داسې کوي. نو دا په الحال د دې خور لور نه ده اگر چې تا نیت کړي، ځکه بعضې وخت کې ایمرجنسي راغله تیل رکې خرڅې جوړ ناجوړه راغی یا بل څه راغی نو هغه سړی به چې زر خرڅ کړي وي زه سونه کور پرته ده. هو که هغه خور لور له دې ورکړي زوی له دې ورکړي حواله کړي دي ورته نو که هغه بیا عاقل بالغ دی په دغه باندې هغه صاحب نصاب ګرځي هغه به د دقې نه قرباني کوي. دا یو خبر یاد ساتل پکار دی صاحب نصاب کې یو سړی صاحب نصاب دی خو په ده باندې څه قرض هم شته. دا یو خبره مسله یاد ساتئ. دی صاحب نصاب د کور کې ورسره سونه ده، مال تجارت دی، ضرورت نه زیات سامان دی، چاندی ده ورسره، دا ټول راټول کې اگر چې صاحب نصاب پې ګرځي خو په ده باندې قرض هم شته. زوی واده کړی قرض دی پې، یا ځان له کور جوړو د هغې قرض دی پې، یا ځان له موټر سایکل څه شی اخیسته د هغې قرض دی پې، خو څه قرض پې شته نو دا قرض به دې منفي کې که بیا صاحب نصاب ګرځېده 86,600 لږ بږ پیسې د سره پاته کېدې خو بیا به قرباني کوي که نه دومره کمې شوې چې 86,000 هم ترې نه جوړېدی بیا د باندې قرباني نشته.